السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ داد پلوسی نیوز زیم سر ایس ایس جی دا خپل کیمرامین عرفان اللہ خلیل سرا دا خوگ وطن پاکستان نا آگے کی بیا یو خوگا زلدہ پیخور او بیا پکی جکم دے یو درن او خوگ کلے پلوسے چی دا غی دا مشرانو تاریخ ایون دا کشرانو تاریخ بیسٹ دا ینگ جنریشن چکم دے تعلیمی لحاظ خکلیر راغل یونن جی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا وخنا والا تروس پور چکم دے نکاح دا یو بہترین عمل دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وچ نکاح گانی اوکی دا خپل زامنو کلچ اغي خپل بلوغت تا اورسی اغه ک جنیوی اغه ک الیک وی و زمونگ دی معاشره کی دا نکاح کول چکم دی دیر زیادت گرانه شوی دا غی س وجوهات دی وجوهات دا دی چه یرا زمان لور لکم دی خاخستا الماره بکی خاخستا فریج بکی پا آم موٹر کی بین راوالی خل ٹوڑی کی بین راوالی زما با وست دا چیووی خو ما تا با چکم دے دا برا نبرا با نزور وی چی را تا با خدرا نر اوٹے ور کی چی زما کلی وال خپنی شی نو دیر زیادہ آسان دا کمون پا خوا وقتو گورو دا نبی علیہ السلام وقتو گورو دا غطب تا بیغین تو گورو صالح خلکو تو گورو اصحابو تو گورو ناغی یو ډیر سیمپل طریقہ کولا خونن سبا پا کچھ کم مونتا مشکلات پیدا کری دی آغا زمونگا دے معاشرے رات پیدا کری دی وی دا خلق بس ہوئی دا خلق بس ہوئی دا خلق بس صرف دم روی اخیر ہے کچھ انا للہ و انا الیہ راجعون دا سڑے وفات شو نور خو دا کتون کی ممگوری که یو وخ روٹے مال چا روڑی یا یو جوڑ کپڑے مال چا کری بی یا زما پزی چا پچاندکی پیسی ور کری وی یا زما پزی پا خیرات کی چا پیسی ور کری وی یا نور دا سی کار کری وی دا خلق بس ہوئی یا خلق بس ہوئی دا خلقو چی کم دے ما تا صفی درو رسولا ما تا سنقصان رو رسولو تاسو خیر ما تا لب امم ہو آئی کنا دیر پختانه معاشره دا دیر درانه معاشره دا دیر درانه خلق پا کی پراتی دی زده طولو دیر زیاد شکریہ دا کم نن راغلیو پا دی پلوسی کی جکم دی پشاور یونیورسٹی سرا نزده دا پا دی که دا احمد جان استاز بزوی دا سر وجاہت اللہ او دا فاروق بائی وادر دا سر وجاہت اللہ مختصر شانتی تعرف کوم آغا زمان چکم دی دا 2003 نوالا تر 2011 پوری زمان سٹوڈنٹ پاتی شوی پا کیسی ہے که بیا آغای نپس چکم دی آغای خپل تعلیم کولو دو دره کال بعد آغای خپل اکرا کیڈز اکیڈمی جوڑا کن پا دی اتوزو پلو سے کے بیا چکم دی دره سلور کال پس آغای سر از ایز پی ٹی ماسٹر او ماشاءاللہ زمان نن چیف اگزیکٹیو دی پرونم راته ملګری ویل ما ته یې سرجوی دی واده کې ډېر زیات مس ګرځي را ګرځي نو ما ورته ویل زموږ اول سټوډنټو مېل بیا م ټیچر شو او مېل ماشاءالله زموږ چیف اگزیکټیو دی نو راځم خپل خبرو لا سرجی دا پلوسی نیوز له طرفه چې کوم دی مونږ ټول ټیم تاسو ته ډېر مبارکباد درکو مهرباني سرجی عزتمن شي الله دې وبخښه الله دې ډېر قدر وکړي تاسو بخیر خپل خبر جاری ساتي مزه پکې یو سو مختصر شان خبرې د پلوسی نیوز په باره کې کوم پلوسی نیوز اول خو چې ما په فیسبوک باندې دا پیج ولیدو موږ خپلو کې ډسکشن وکړو دا پیج چې دی کریئټ شو دا پیج جوړ شو الحمدلله کوم پروسیجر او پروسیجر مطابق چې دی پیج مخکې لاړو د دې نه بعد چې دی دا پیج چې دی ړومبنی زویمه چې ما نو پې بل ما نو مخکې چانی سبسکرایب کړی بل زما چې څونه ملګري وو ما هغې ته چې دی لینک سینډ کړی ما وته دا چینل به سبسکرایب کوي په وجه د دې
چه پلوسی نیوز نو پلوسی نیوز مطلب دا خو چه پا پلوسی کی کم نیوز کم خبرداری وی خو چه آغا مونگ دارو رسی کنا خود که جدل تا کم پروگرام کی گی آغا دا پلوسی پا دننه نو زمونگ باز خرک داسی دی چه آغی نن سبا خدا تا پا تا بیزی دور دی پا بیزی دور که چه دی خرک زیاد دا خلق کلی ماحول کم کلچر دلتا که دی کم رهن سهن دی یا کم واقعی وغیره چی کم دیده یه زیاد خلق نخبری دی نو زخو زما پا اندازه زما پوینت آف ویو سره چی دی دا پلوسی نیوز دا وجه چی دی دیر خلق بچی دی دا معاشره دا حالاتو نخبر شی چی پا آغا حالاتو مانده زمون خلقو دا کستا چی دی دا سترگی پوٹی کلی دی او اغیل غالا غطه مخیل نورزی وغیره چی دی مخپشا مانده روان دی یا عدتن یا مجبورن والله حالا ما غاچ بیا دخل کو هر رنگ لغی خلاکا دا چینل اول دا کیمره پستر گمان دی چی دی سون لیدن کی کتون کی دی دولت چی دی زما خواست درخواست دی چی دا خپل کلی حالات واقعات دی سیز نزان خبری نپکار طول لدادا چی دا چینل چی دی دا سبسکرایب کی بلا خبر دا چی سنگا ما توی چی دا پلوسی پا بارکی چی دی دیر دا سی معلوماتو چی آغا ما تم نو یکینو گئی چی دی پیج پا وساطت سری چی دی ما تا داگی پا بارکی زیاد معلوماتو شو سر جی نور تا سو دیر منان سر دی سر پا دی خبر که زوی او دو ایڈیشن کول وارم اکثر چی زمون دا مای او زمون دا کمرو چی تیگی دا دا غریب دا یتیم دا یسیر دا مظلوم نادارا بے وسا بے کسا دا کوند روندو پا آواز کی اوچه تیگی مونگ دا ون ویلنگ خلاف یو دا آیس خلاف یو دا چرگانو جنگولو خلاف دا مرزانو جنگولو خلاف مونگ دا دغشی خلاف را غلی یو خود دا چی زمونگ سسٹم نیوز دے آگی که نیوز اپ ڈیٹو که چکم دے مونگ سر سپورٹس رات لیشی مونگ سر چکم دے بزنس رات لیشی مونگ سر پاکی هر یو فارمیٹ رات لیشی نو مونگ پاکی هر یو شید چلو لیشو او دا وجہ سے خبرو که چی پلوسی نیوز نو دا یکینی خبره چی دا پلوسی نیوز دے خود دا لکه داگه خبره چی هر قسم واقعی پریگی کی ملازو کی تحکال کی کمزی پوری چی زمونگ آواز رسی کمزو پوری زمونگ تیم رسی انشاءاللہ دا باغی ترسو وجاہت سے با وادن پس تا سو سارمان پاتی شو یرا جی الحمدللہ دا سے سخاص ارمان نو زگا چی زمونگا اصل کی دا هر سڑی دا هر خور چی دے دا ارمانی دا مور پلار پا جن دا خوین درونو دا دی طول پا موجود گئے کی دا یوالک وادو شی یو خور چی دے پا حیائی عزت ماندی رخصت شی دا زخوی ما دا انسان دا پارا دا طول نا یو غط خبر دا خوشحالی دکو چی موجود دا طولی کنا ندائی پا نگرانی کی چی یو کارو شی نو مشران کشران طول موجودی خم ماحول جوڑی او تو دا سی بوی لگا زمونگا دا معاشره دا سی اتا سو سم کتے شی دا طول خدمت والا لگیش دا مو خر ریلیکس ناسی نو چی دا دی پا موجودگی مندیو شی نو زیم چی انسان چی دے دا انسان ارمانو نا نخط می دنگی آغا تا سو با واقعی اوری دی گا نا چی آغا مشهور واقعی دا چی یرا یو کسو دا غرنگ مشهوری واقعی دی چی یرا آغاوی چی یرا ما لگ دی جنت دی خوشبو تا ورجخ کئی بس جهنمیو ما دی جنت خوشبو تا ورجخ کئی بیشک دنن می ماست وی خو ما دی تا ورجخ کئی آغا الله پاک حکم کی چی دی لگ ورجخ کئی نو خوشبو چی دا کئی بیا وی چی یالا ک لگ دی نورم ورجخ کم نو خبی لگ نور ورجخ کی بیا وی ک لگ دی نور ورجخ کم نو خبی نو آغا حتا دی پوری خبر سر داو چی دی پوری چی کلا اگیت لورسی چی یالا کزی دی جنت تا دلنه کمونو با دیر بخی اسن در دیر رسن در انسان خواهشات چکم دی آقا نخط می دنگی دی خو دخپل وس مطابق دخپل تایم مطابق دا دی سرا سرا چی دی لگا پکار انسان لدائی چی یو سیس اللہ پاک ستا پا قسمت مانده ندیلی کلی یو سیس اللہ پاک ستا پا نصیب مانده ندیلی کلی چی دا آگه نبرا توپو نوی او چې کوم ورته الله پاک ورکړي په هغې باندې لاک لاک شکر ادا کړي زه بیا هم لاک لاک شکر ادا کوم چې زما د ټولو وروڼو او زما د مور زما د پلار زما د خویندو زما چې کور کې کوم کشاران نور دي کوم مشاران خو دی خو اصل دي د دې ټولو په موجودګۍ کې چې دی زما او د ایرور چې دی د واده پروګرام را جوړ شو حتی تر دې پورې چې نن د ولیمې ورځ د نن مجدې ولیمه مو شي الحمدللہ درست ٹائم پورے چی دے ہر یو سیس خٹک روان دے دعا دا
پروردگار نه دا دعا کو چې دې نه بعد دم چې دې دا پروگرام په صحیح طریقه باندې شو دا any kind of hurdle چې پکې کم راځي دا یې نه موږ الله تعالی بچ کی امین ډېر مننه وجاهد سی وکړه چې یو انسان وادو کې دا خامخا خواهش وی چې یرا دا بال بچو شي لور وشي یا زوی وشي ستاسو سر باندې یرا جی ظاهره خبره ده دا واده نه به تاسو ته زموږ د علاقو خپته یو بخنه غواړم ډېر معذرت سره ویم ځکه چې دا ویډیو به زما کولیګ چې کوم دی زما مشران بعضې به داسې پیژنم بعضې به نه پیژنم هغوی به ګوري دا کوي خو لکه زمونږ دلته پښتانه زمونږ دلته کې چې کوم ریلیټیوز دي ټول چې دی دا یو خبره کوي چې لومړنی اولاد چې کوم وي هغه د کلي دپاره وي نو دا لکه دی کې دا نه ګوري چې دی کې مسله چې دی بعضې ټایم پکې مسله راشي هغې ته نه ګورو خو لکه به دا چې دا تپوس د نه کوي چې څنګه چل نو اول دته زه وایم چې الله تعالی د هر مؤمن مسلمان د داسې مسالې نه ساتي او خدای پاک د چا ته هم دا مسله نه پیښوي الله د هر چا له چې دی نیک عمله صالحه دینداره اولاد ورکړي اول ماله بیا نور دلته چې زمونږ څونه دا ویډیو ګوري زمونږ نور دلته دا کوم موجود ملګري د چا د اولاد مسلې الله یې ټولو له چې دی نیک عمل اولاد ورکړي امین ډېر من د دې سر په دې خبرو کې زه یو معمولي شیان چې دغه کوم دی ویل چې را دا معذرت خازم یم جی خو دا بیان به خامخا کوو وي سپینې سپینې مه وایه که جون کوې ښځې ته میړه وایه که جون کوې او خر ته ازمرۍ وایه که جون کوې خو نن به دا خبره خامخا صفا کوو جی د الله تعالی په کارونو کې چې کوم دی هغه نه ماته اجازت شته نه نبیانو ته اجازت و نه تبه تابعینو ته اجازت و نه صالحاتو اجازت و نه اصحابانو ته اجازت و خو کم از کم د پښتون معاشرې ته د اجازت شته چې ته واده وکړې نو ته به په کال کې خامخا لور پیدا کې یا به ته زوی پیدا کې که پیدا دې نه کړو نو ستا په ښځه کې به هم فرق وي او په تا کې به هم فرق وي ولې زموږ مولانا محمد صالح صاحب چې ټول عمر یې په تبلیغ کې تیر کړو په دین کې تیر کړو لوی عالم دی هغه له الله پاک ولې نه زوی ورکوي نه لور ورکوي کم چې د منډیزو مولانا صاحب انور زمین صاحب د هغې نه چې کوم وړاندې تیر شوی و د سید عمر مولوی صاحب چې کوم رور وو نه لور وه او نه زوی و خو دا خلک به تا ته خامخا ګوته نیسي نو مهرباني وکړئ اول خپل ګریوان کې وګورئ بیا چې کوم دی تاسو موازنه وکړئ ښه یاره څه دې شوي لور دې شوې ده که زوی دې شوی دی یاره تندرست دی که تندرست نه دی سړی به چې کوم دی په لاره کې ری سړی دفتر ته به ته نشي تللی ډپټې له به ته نشي تللی چېرته اجره بیټک کې به ته نشي کېناستې او تا ته به یاره لور دې شوې ده که زوی دې شوی دی بل ښځې چې کوم دی د دې خو بل څه کار وینه بورکې چې کوم دی په سر باندې یاره پلانکې ستا هغه انګور څنګه ده لور یې شوې ده که زوی یې شوی دی یار الله تعالی به یا ورکوي یا به نه ورکوي د پښتون معاشرې ته ویم چې ستا پکې څه کار دی نن به دا ټول اوري که ما چا نه تپوس کړی وي چې یا ستا لور شوې ده یا ستا زوی شوی دی خو زما دا ګریوان او ستاسو لاس دا کمیس چې کوم دی دا په ما باندې واسکټ کوي خو دا خدای ته وګوري داسې تپوسونه پرېږدئ تاسو به څه وکوئ زما لور شو یا زما زوی شو تاسو به څه وکوئ ما ته ستاسو څه فایده ده او څه نقصان دی سرجي په واده باندې هم څومره خرچه راغلې ده یاره جی بس تاسو ته پته ده پی ټی آی ګورنمنټ چې کله نه راغلی دی وخت در وخته چې دی دا کومه مهنګایي راځي اصل کې مونږ خپل لینګویج کې چې دی ورته انفلیشن وایو دومره سیوا شوی دی دومره سیوا شوی دی بله خبره دا چې څنګه تاسو خبره وکړه چې مهرباني وکړئ دې شیزونو پسې مخې موړی خو لکه زمونږ د دې چې کومه کلچر چې کوم دی د هغې مطابق به چلي چې ونه چلېږي بیا دې کې شل خبرې څوک وایي او دی ونه کو څوک وایي دی ونه کو څوک وایي دا په کارو دی ونه کو حالانکې چې په کومو ودونو کې هغه هم شوي دي هغوی پسې هم الټه چې دی د چې کله پروګرام ختم شي الټه چې دی هغوی پسې هم خبرې کېږي بیا هم پکې د دې سیس کمې و بیا هم پکې د دې مطلب دې خلکو ته چې دی ته خپل ځان اړ پوره کولی نه شي نه دې اصل کې یو خبره وي نه ډېرې مسلې وي هغه چې دې ته پوره کې آ نه پوره کېږي بل لکه به خرچې له به راشو خرچه خو چې څومره هم شوې ده زما د اندازې مطابق څونه چې لګېدي دي څونه چې دی لا لګي
بلکې دا روان دي ځکه چې دې نه بعد دا اوس دا سیټنګ کېږي نن د علمې پروګرام دی دې نه بعد چې دی بیا د دې کراکري حساب کولي او دې کې چې کوم پخلی شوی د دې د دیګمار چې څه ته وایي د دې حسابونه دي دې کې بعض ټایم داسې شوي چې مونږ یو څیز روړی دی کم شوی دی پسې مې دوباره ستوري دي دې کې تنور والا دې کې دا نور ټینټ والا چې کوم دي نو اوس درته زه وایم چې زما سونه ذهن کې دي او سونه چې دی لګولي دي مونږ په خپل لاس باندې نو سر جی دا خرچه چې دی دا د 11 لاکھ نه وړی دی ها 11 لاکھ نه وړی دی 11 لاکھ نه وړی او لا به اوري لا به روانې لا روانه ده سر وجه وجه مکه مکه وجه ده چې سر لکه داسې ده چې ما ته اوس ته څه وویل چې وایې کې خې نه وایي چې وایې نه کې خاندي در بولې مهرباني سر جی ښه سر جی داسې دوست به تاسو نه پاتې شوي داسې ټیچر به تاسو نه پاتې شوي ماشاءالله تاسو خو سټوډنټ یو هغې نه پس بیا ماشاءالله نن سبا دا ایک راکټس اکیډمي چیف ایگزیکټیو نو هغې ته څه وینا کول غواړي هغې ته څه معذرت قصدن به تاسو یو تن نه پرېښې مننه سر دا هم ډېره د پوینټ خبره وکړه سر بې شکه ما به کسان ګوري پاتې شوي به یي نم ولا کې چا سره اړه بد کړی دی نم چا سره دغه رنګ د زړه نه سشته خو ستاسو د کیمرې په سترګه باندې چې دی زه هغه کسانو ته وینا کوم کم مانه چې دی پاتې شوي کم مانه پاتې شوي زه د زړه د کومې نه چې دی هغې ته معذرت کوم بخښنه غواړم حالانکه ما به د کسته نه پرېږدي کار ته ویناګانو ته یوازې اصل کې راضي انسان دی اشرف المخلوقات غلطي کمی بیشی دا پکې راضي لازمي راضي هغه به انسان نه چې هغه نه به غلطي نه کیږي راغلی دي خو زه د زړه د کومې نه ویم که کوم مانه پاتې شوي دی او هغه د کیمرې په سترګه باندې نن ګوري نو هغې ته زما چې دی د زړه نه دا خواست دی او دا مې ورته درخواست دی زاري ده منت دی چې په دې دا څیز به اړه ته ناچي او دا په دې باره چې دی رانه خفه کیږي نه د زړه نه به د زړه نه به مې درته وینا کوله خو مطلب دا دی چې ته ما ته هغه ټایم کې ذهن له راغلی یا کیدی شي ما نه به زه دا نه شم ویلی ځکه چې اوس منډې تړلی چې دی د واده یو منډه تړلی وینه منډې تړلی ډېرې کافي دي هر یو سیس چې دی هغه ټایمنګ دی چې دی رسول دی نو هغې کې چې دی بعضې ټایم څه اونچ نیچ راشي د ټایم د وجې یا د کار د وجې نو ما نه به چې دی زیات ملګري یاران دوستان خپل خپلوان داسې به درته ووایم چې زما بالکل د جوټ یاران به ما نه پکې پاتې شوي اوس مې ذهن له نه راځي بعد کې به راځي خو د هغې نه مخکې چې دی زه تاسو نه معذرت غواړم که ما نه داسې یو یار دوست چې دی هغه پاتې شوي او هغه دا خبره زړه ته شي نو زه درته په اډوانس کې ویم چې ځان نه بخښنه غواړم او د کسته به مې نه یې پرېږدي بخښنه خو تقریبا چې څومره خبرې یو کې په دې باندې زیاتې خبرې وکړي بخښنه مونږ هم اکسپټ کوو تاسو هم اکسپټ کوي او ان شاء الله ملګری به د کسته نه پرېږي که کوم ملګری پاتې شوي هغې ته مونږ هم ریکویسټ کوو چې مهرباني وکړي د دې دا اکسکیوز تاسو اکسپټ کوي او نن خو ولیمه ده نن خو دا ویډیو مونږ نشو ورکولی نن به ټوله ورځ مونږ دې سره یو نو ان شاء الله سبا به زمونږ دا ویډیو اپلوډ کیږي نو بیا ولې مبارکۍ له راشي سر ستاسو خو وس دس وو ماشاء الله د الله پاک په فضل باندې تاسو خپل سیستم ورسولو خو هغه بې وسه خلک لکه زما په دې نیوز باندې چې کوم دی دو ځل هم ماته چې کوم دی د یو فیمیل د سیډ نه چې کوم دی د جهیز دغه راغو مطلب کال راغو دو فیمیل راته کال وکړو چې یار زمونږ د جهیز مسله ده هغې دپاره تاسو د مخیر حضرات ته ایم این ایس ته ایم پی ایس ته د علاقې مشر ته تاسو څه وینا کول غواړي او هغه خاندان ته تاسو څه تسلي ورکول غواړي یاره سر جی زه به درته دا ووایم چې زمون خو خیر له دومره تجربه نشته او نه دا ځینو کې زمون خو چې کوم ځای کې ناسته پاسته را تاسو ته هم پته بلکې د ټولو ملګرو ته پته هغه زیات تعلیمي ادارې انسټیټیوټ چې کوم دي یونیورسټیز چې دی دې ځینو کې ناسته پاسته ډېر دې ځینو کې نه ده خو بیا هم هغه د خپل استاسو کوېسچن وکړو نو تاسو له خو به جواب لازمي ورکړو زما د خپل پوینټ آف ویو سره چې دی دا خبرې هسې خوشي دا فضول خبرې که تاله چې دی چا د یو تولې کالي په ځای چې دی چا 15 تولې وکړي 10 تولې وکړي 2 تولې وکړي 3 ارې وکړي آیا سرجي زه تاسو نه یو کوېسچن کوم هغه کالی چې دی د چې کوم دا جوړي ده ښځه او خاوند دلهو دلهان چې څه ته ویلی کېږي
آیا دا کالی دی دا خوشحالی ور کولی شي که دا خوشحالی بچه دی ته په خپل مینه محبت باندې راولې؟ جواب خو دا دی سر، چې کومه خبره تاسو که نه ماته زما دولت خوشحالي راکولی شي، نه ماته چې کوم دی زما مال حال خوشحالي راکولی شي، نه زما ته کمره خوشحالي راکولی شي، بس چې مور او پلار وي راسره، رونې خویندې وي راسره، بال بچ وي راسره، یاران دوستان وي راسره، او کور کښې م ښه وخت تېرېږي، نو زما په خیال دی نه غټه خبره بله نشته. اصل کښې سر ما تاسو ته وویل که نه که تاله زه د دو تا ما ته ډیمانډ چې دی د دوه تولو کړی زه تاله درې وکړم، نو څه چل به وشي؟ کالی ورځې دوې هفته وایي چولو کېږي، خو هغې نه بعد څه ښه به در هغه څوک څوک خپل ضرورت پرې پوره کړي، څوک یې کېږي چا نه کور کښې والي، زمونږ داسې معاشرې دي کور کښې ته نه والي. لکه زه دا ویم چې اصل خوشحالي هغه ده چې په حیا عزت چې دی د خپل خواښې سخر په کور باندې جنت دا حق مهر دا کالی ته دا اصل غلطې خبرې دي. دا زمونږ هغه یو کنسپټ دی چې هغه جوړ دی. دا زه د خلکو ته کیمرې په سترګې باندې چې دی دا عرض کوم، دا خواست کوم چې مهرباني وکړي د دې قسمه خبرو نه واړي، او دا قسمه خبرې چې دی دا ذهن کې ما چوي د دې نه واړي. دا زړې د جهالت خبرې دي، دا ټایم تیر دی. خپلو خویندو له خپلو لوڼو نه چې دی خوشحالي ورکوي، دا ډیمانډونه کیسې ختمې کړي. دا ډیمانډ چې دی په دې باندې چې دی عموم که ته نه وې خو د بل کور پې چې دی اړه کې ډېرې خبرې راځي، او د دې نه چې دی وروستو حالات خرابېږي. ډېره مننه سر. سر زه یو خبره کوم جي، کور والا هغه که د هر چا وي جي، د هغې لاس ملاوېده چې کوم دی جایز دی د یو غیر مرد سره، که د ماما زوی وي یا د ترور زوی وي یا نور وغیره وغیره، هغه سره لاس ملاوېدل لازمي دي. کاري صاحب مونږ سره هم ولاړ دی جي، دغه لاس چې ملو شي نو ورځ په قیامت باندې به چې کوم دی دا دواړه لاسه چې کوم دی په هور د جهنم کې چې کوم دی سیزلې کېږي. نو لږ دې کتونکو ته تاسو ووایي زموږ معاشره کې چې کوم دی لاس ملو نه شي د ناوې سره، نو چې کوم د ماما زوی راغلی وي د تره زوی راغلی وي نور داسې خلک راغلي، نو هغې بیا یو ډېر لوی خفګان کېږي چې ما سره دې دغې لاس ملو نه کوجي دا کومه ناوې وه یا کومه زنانه دې را سره لاس ملو نه کو. ګنې حالانکه بهترین دغه خو دا دی چې السلام علیکم. اصل کښې سر چې زه ته خپل ذهن مطابق ویم، ما تاسو ته وختي د کلچر په باره کښې خبر وکړه چې زموږ دلته کښې یو څو رواج داسې دي چې هغه د دې ځای نه بیخي د دې جرړو نه ختمول په کار دي. اوس سر دا تاسو خبر وکړه لاس ملاول، سلام ټکی راغلی دی په تا دې سلامتیا وي، بهتره خبره داره چې د دویمه طرفه وعلیکم السلام په تا دې هم وي. اصل کښې مونږ پکښې د اضافي خبرې چې دی هغه سیوا کړې. بل زمونږ دلته کښې د پښتو معاشره داسې ده، تا زما خورایي سرې، تا زما وراره سرې، تا فلا فلا چې هر څوک وو که نه تا د سره لاس ملو نه کړو. آیا دا لاس ملاول خو ضروري نه دي؟ ولې مونږ د خپل مونږ په دې خپل په دې خپل رواج کښې چې دی دومره ډوب یو، دومره به ډوب یو چې مونږ اسلام چې دی د هغې هغه چې کوم مونږ ته د هغې باندې تک چې کوم دی هغه مونږ شاته غورځولی دی. خو دا خپل مخ مروته و په سلام باندې چې دی په دې لاس ملاوېدو باندې څوخه کېږي نه، الله پاک چې در کښې خپل څه کوالټي نیه چولي په دې سلام باندې څوک نه ښه کېږي، او نه په دې باندې چې دی څه نور داسې زما په خیال خو چې نور پېچې داسې څه غټ کار کېږي. نو که هر څه شي هر څه شي خو د خپل خوږ دین اسلام چې دی د دې هم د خیال ساتل په کار دي. ځکه چې پیغمبر علیه السلام که یو خبره کړې ده خو هغه خو یې غلطه نه ده کړې که نه، پیغمبر علیه السلام خبرې ته نه غلطه ویلی شو نه پیغمبر علیه السلام به داسې خبره کړي چې هغه به د مسلمان دپاره د فایدې نه، او هغې کښې به د مسلمان چې دی فایده برپور طریقې سره به پکښې د هغه فایده نه. نو د ما خواست دی دا څومره خلک هم چې دی دا پروګرام ګوري هغې ته زما زاري ده چې مهرباني وکړي دا معمولي خبرو باندې چې دی خپل کورونه مه خرابوئ، په دې باندې خپلو کښې هغه دراړ مه راولئ، او دا خبرې ذهن ته ما چوي چې د لاس ملو نه کو د ستړي مشي ونه کو د ده ونه کو د ده ونه کو هېڅ سم نه کېږي. لږ اسلام هم فالو کوي، مهرباني وکړي، ځکه چې زموږ ملک چې دی اول آزاد چې دی په اسلامي جمهوری پاکستان باندې دی، بیا دا دین زمونږ اخیری پیغمبر دا زمونږ ایمان دی. زمونږ اخیری پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم
چې کوم احکامات موږ ته خولې دي نو مهرباني دا کړو چې موږ د هغې لږه پیروي کول هم دي که نه ځکه چې هر ځای کې پیغمبر علیه السلام نوم وویلی شي نو هر سړی زما لکه مسلمان چې کوم څومره وي نو د هغې د خولې نه به چې دی صلی الله علیه ول وسلم ځي نو د هغه لږ چې کوم حکمونه هغه ویلي دي نو حکمونه هم چې دی لږ په هغې باندې هم چې دی لږ تل پکار دي او اسلام چې دی هغه شاته غورځول نه دي پکار دا زموږ ډېر خوږ دین دی دا په ډېرو قربانو باندې چې دی حاصل شوی دی په دې کې زموږ ډېر صحابه پیغمبران په دې کې شهیدان شوي دي هغوی د خپلو وینو قرباني ورکړی د دې اسلام دپاره او دا اسلام چې دی موږ په معمولي معمولي خبرو باندې شاته غورځو حالانکه دا نه پکار موږ دپاره مننه سر سر دا الله تعالی بیا دا هغه څنګه چې تاسو ویل خوږ نبی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم تابعداری پکار ده ورسره د مور او پلار پکار ده دا هغې نه پس چې کوم دی بیا د خواښې سخر پکار ده او بیا د ښځې تابعداری پکار ده لکه د اوخې تابعداری پکار ده د ښینې تابعداری پکار ده خو زمونږ په دې معاشره کې د مور او پلار به هم ښه قدر کې دا خور به هم ښه قدر کې د رور به هم ښه قدر کې د تره به هم ښه قدر کې د ماما به هم ښه قدر کې خو لکه دا ده که معمولي دی د ښځې قدر وکړو یا دې د خواښې سخر وکړو نو دا ده چې دا معاشره درته بیا یو داسې الفاظ وایي چې زه نن په دې مایک نه شم ویلی که تاسو وویلو صحیح ده کې نه زما خولې له خو نه راځي
ته بس اغي پیشو کار پیشک سو یتیم شو کسو کی سیر شو کسو د چامور جړې دو کچا پلارو جړې دو د دې غم مون سره نی خو صرف مونږه غا دادا چې دا کم دا خراب عادت ته دا چې دې مونږ اپناو کو مونږ چې دې هوای فیر زو پک یو ایډیشن کوم د دې سر پدې وینا کې چې پکم واد کې دز اوشي نو زمونږه ډسپلټون لا ته کال تانا چې کما دا او زمونږ چې کم چوکې را اغي لا پکار دي ډیر سزا نه جی بس زلمی تی بوزی دریش پی او دری اورز دی پی جیل کې چې کم دې تیر کې خو په ملمستیا سره د جیل والا خو ډیر خسته ملمستیا کړل چې پولیس والا ملمستیا کوي خو چرګان وی خو په لګونه وی خو په ګرمه کې درته چې کم دې اے سی لګولی وی په یخنه کې درته چې کم دې هغه ګرم دغه لګولی هټرې درته لګولی سر تاسو باندې خبرې سره متفق شي یا نه بخنه غواړم متفق یم سر زده سره ځکه چې لکه هر د واده مشر لدا پکاري چې आवाज واده کول نه دی س داسې عمل دي چې هغه به ته خپل مشران خپل کشران چې کوم ستا دي ته به هغه چې دی په ایمانې دا خپله خبره منې چې دا کار ټیک دی او دا کار چې دی غلط دی نو ټول زما ټول مشران چې کوم دي هغې ته خواست دی خپل کشران د دې عمل نه چې دی منې کوي ډیره مهرباني سر قدرمندو تاسو وکت د سر وجاهت صاحب چې زموږ چیف ایگزیکټیو دی مجرم د ایک راکټس اکیډمي اغي سره زموږ انټرویو ول اغي بل نور فاروق هم وخو فاروق چونکه لاړو یا دغه مطلب ناشته کوله نو اغي سره زموږ انټرویو ونه شو تاسو به کتلی په دې انډین فلمونو کې د پورتو فلمونو کې دا سه د پورتو ډرامو کې هم کتلی دا هغه تنانو مال نه امین راځي کم تنان چې په دې باندې دا اکټینګ کې دا کم ودونه چې تاسو ته خولو کېږي په دغه پرنٹ میڈیا باندھے پہ الیکٹرانک میڈیا باندھے دا اسے گپ شپ دے زمون دے پختنے معاشرے تاسو دا وعدہ با کتلی وی ددی دا انٹرویو بتا سو کتلی ورون بتا سو ددی دا جنج کتلی وی و سادہ طریقے باندھے سمپل جنجو دا غرے نن ولی مدد خیر دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سنتو دا مطابق لاندے نو مہربانیو کی ہر سڑے چکم دے وعدہ کی پدا سے سمپل طریقے باندھے دیو کی چ سبا تا تا سو گت ننی سی بالخصوص زرے کشران توے ما نننه ویډیو د پاره چې کوم دې موږ سره تاونو دا خان صاحب واینس دا پلوسی واینس وای زد خلیل دا مردان نیوز چې کوم خصوصي انکرو وزیر خان دا غیر سره تاونه سلو ټریول اف خیبرو دا غیر سره تاون اسنو او دا سي نور ملګری وو بیگا حجی محمد یونس صاحب چې کوم دا غی میډکوز دې پاړه کې اغه موږ له ډیر حوصله راکا او دا ویډیو چې کوم دې موږ دا هغه پتاون ما دې کړی را ز تاسو نه اجازه اخلم په دې دعا سره چې الله تعالی دې زمونږ د پاکستان حامی او ناصر شي پاک ارمی زنده باد او دې سره چې څومره نور ډیفنس ادارې دي اغه ټول ته چې کوم دې موږ دړو کوم نه سلام پېښ کو او دا غی دا شهادت چې کوم دې الله تعالی په زی باندې راوړي والسلام فی امان الله پاکستان زنده باد